عليه أجرا إلا المودة في القربى صدق الله العظيم ربط من دزرو بيو عجيب إشارة كده ربط من دزرو بيو عجيب إشارة كده خذكر يقينا بندشت مسبار كده ربط من دزرو بيو عجيب إشارة كده خذكر يقينا بندشت مسبار كده زړه می چې د چا د محبت سره پربت دی زړه می چې د چا د محبت سره پربت دی خدای مکا کشم کی نګر بیا له حبت دی زړه می چې د چا د محبت سره پربت دی خدای مکا کشم کی نګر بیا له حبت دی خدا د یو عظیم قبیلی یو عظیم سبب دی دادی و عظیم قبیلی و عظیم شبت دی زکنم راغلی خوارجو باندی خبت دی بس زما تمہید خاتمہ دی استعارہ کی دی بس زما تمہید خاتمہ دی استعارہ کی دی او ذکر یقینا پندشتم سپارہ کی دی او پاک اللہ پخبلا باندی عمر پا قرآن کی حکم دویلو پا نبی آخر زمان کی کار در رسالت او د توحید چې پکم عام کړی خدا هم په امت اجابت باندې احسان کړی نو لږ ذهن نشین شدا خطاب د څه باره کې دی لږ ذهن نشین شا دا خطاب د څه باره کې دی چې ذکر یې یقینا پنځشتمه سپاره کې دی او دا بیان قل لا اسألکم علیه اجرا دی دا بیان قل لا اسألکم علیه اجرا دی دا بیان د لا نسلمو ولا زجرا دی دا بیان د لا نسلمو ولا زجرا دی خدا بیان د لا نفرقو ولا عزما دی او دا بیان د الا الموده مونږ له فخر دی بس زما مقصد په القربا حرف جاره کې دی بس زما مقصد په فل قربا حرف جاره کې دی خو ذکر یقینا پندشتم سپاره کې دی او شو د اهل بیت محبت ثابت پنس باندې شو د اهل بیت محبت ثابت پنس باندې او کله بس عمل په احادیث او قصص باندې او کله نن غیرت د اهل بیت په اخص باندې ذکر شو ایمان تقسیم اجزا او په حصص باندې سوچ په دې پین شو هغه پروت په تیارا کې دی سوچ په دې پین شو هغه پروت په تیارا کې دی خو ذکر یقینا پندشته مزه پارا کې دی او وګور زی عقلا هم حدیث د سفلینا پاک محبوب ریک دی امتیاو ته امرینا یو کتاب الله دی یو کتاب الله دی چې د غټ د غارینا بل زهرا بی بی شیر خدا او حسنین او گور زی اقل هم حدیث کا سکلین پاک محبوب ریگ دی امتیاں تا عمرین یو کتاب اللہ دے چی دا گتا دارین بل زهرا بی بی شیر خدا او حسنین آل اولاد مشہور دا پختنو محاورہ کے دے آل اولاد مشہور دا پختنو محاورہ کے دے خو ذکر یقیناً پندشتم اسی پارا کے دے او گران او قدردانو اہل بیت بخلفاو گران او قدردانو اہل بیت بخلفاو دارن دا پٹول و صحابو اولیاء دارن دا امت پا ہموالا علماء او ہم دا زیور احمان ابن خادم پا اقرباو نو دا علم نجوم نغیر دا علم نجوم نغیر بلا ستارہ کے دے دا علم نجومنا غیر بل ستارہ کے دے چی ذکر یقینا پندشتم سپارہ کے دے وما علی اللہ